او جنکه لکه د شنو بنګو پیالي ګن پختونو محترم سړی واه حد دې حد دې رخت شم خیر دې ما په رخ ایمان راوړې دې امن یو مسلک دې ما په کلک ایمان راوړې دلته دلته د خلکو زکه توري نه غکړي دې دلته یو جنې په یو لکه ایمان واه حد دې د کلمار د سر خمارا چری خوړه ما خبر کړي به یو ما سلامونه او احترامات قدرمنو حذیفه یوسفزای ما یو ځل بیا تاسو دروړاندې حاضر یم ډیرو ننګیالو کتونکو دا وخت د کلمار په لمن کې ناسیو ثوابای په ملنګې باندې یادېږي ثوابای د سترو سترو خلکو کور دی د ثوابای په ادینا کلی کې دا وخت مونږ چرنه موجودو د اغه تاریخي ټاټو بره دا چرنه دلته کې هندوان آباد دلته کې هغه چرنه جنت کړره خدا اوس چرنه دا مونږ ته چرنه را کنورټ شوی دی زمونږ طرف ته راغلی دی اوس به دا مونږ آبادو هغه کوم په شیر مانی آبادو ک په ټپه مانی آبادو کړي ته خلا بهو کړي د دې دیدن لرازو د دې دو کتول راځو دا مونږ چرینو په دغه معنی آبادو او دا وخت مونږ چرینو سملګری یاران دوستان چرینو راغون شو یو د کلمار په لمن باندې چرینو دا وخت موجود یو او دغه یو سو شیرونه بچرینو دیوم ډالې کی زبم چرینو یو سو شیرونه ډالې کوم دغه یو سو شیرونه زمونږ د کلی حمایت به لیکلی دی زه خو ساده باد سړی م په کلی خیم ملګرو ولې م په زور باندې خار ته بوزه زه خو ساده باد سړی م په کلی خیم ملګرو ولې م په زور باندې خار ته بوزه او زد یوسف امین مست شیربانو لیونی زد یوسف امین مست شیربانو لیونی مالش پیله مال رباب ما کړه مار ته وای یوزل بیا یوزل ډیر مننه زه خو ساده باد سړی یم په کلی خیم ملګرو ولې می په زور باندې خار ته بوزه او زد یوسف امین مست شیربانو لیونی مالش پیله مال رباب ما کړه مار ته بوزه خار چې کم ښکاری امید په کیمرا کې به تاسو لک شان ته ښکاری زوم میکو هغه زیری چې په کوم ځای مانه چرینو یوسف خان او شیربانو چې کوم مشهور داستان دی هغه په دغه ځای مانه چرینو د هغې د دینه بعد موقع ورکوم زمونږ انیس بایی له هغې کس شعرونه را سره شریکي ارشاد ډېره مننه حذیفه خان او یو سو شعرونه دي چې حالاتو پیچو هم سړی خراب کی کله کله د چاغم سړی خراب کی په سب بهانه د جنت را بهر کی غنم رنگ لک آدم سړی خراب کی او جنکه لک د شنو بنګو پیالي ګن پختون او محترم سړی خراب واه حد دې حد دې رخت شم خیر دې ما په رخ ایمان راوړې دې امن یو مسلک دې ما په کلک ایمان راوړې او چاچا چاچا چې د امن بیرغونه پورته کړی دی پټ پټ دغه خلکو په ټوپک ایمان راوړی دی دلته دلته دغه خلکو زکه توري نه غکړی دی دلته یو جنې په یو لکه ایمان حد محبت او د الفت په باب کې جبر نه وي مینه غرض وي بیا په مینه کې چې قبر نه وي او استاد غرض مینه مې هم په ځان احسان ګړلې نور د مطلب په عبادت او غره اجر نه وي واه استاد مطلب مینه مې هم په ځان احسان ګړلې نور د مطلب په عبادت او غره اجر نه وي زما د کام د اتلانو حالت څه کوي خو نامه ژوندې لري خو پته د قبر نه وي او خفه پدې نه ما چې تاسو سره قدر نشتا خفه په دې نه ما شعر دې پکې چې خفه په دې نه ما چې تاسو سره مې قدر نشتا خفه په دې ما چې بیا به دا قدر نه وي او ستم دې من یا سر هر ظلم تغاړی ستم دې من یا سر هر ظلم تغاړی زما به خوخه پتا کې بلا قبر نه واه حد حد ډېر هاتل سی وو کلا کلا د خپل ځان کوم سوال صاحبہ د خلک ولي پختیمانه زما حال صاحبہ ډېر خو کله کله د خپل ځان کوم سوال صاحبہ د خلک ولی پختیمانه زما حال صاحبہ هغه قامونه چې په خپل جبر ننګ نه کوي هغه قامونه به همیش وي په زوال صاحبہ او هغه راشدم چې تر اوسه به کمال او ما اوس رسیدلې يم خپل فن کې تر کمال صاحبہ او دینه پس د سردا باسین صاحب یو دوه شیرونه شریکو ما نن را باندې بوی د پسرلی راځي سوق دي چې خیالونو کې میزي راځي نن را باندې بوی د پسرلی راځي سوق دي چې خیالونو کې میزي راځي او دا چې په وختو کې زما سپین لګي دا مې په پښتو باندې ځواني واه حد دې ډېر مننه کوم ایو شعر دې ارشاد زما پښتو زما سرمنده نورې جبې د لباس په شان دي نه واه حد دې ډېر ولي غزل لوي
نشی خراب کلم تماشی خراب کلم جون حادثه وا حادثه خراب کلم ډیر خله ما درته ویل زړه په جلاس پکیږي تا دلاسه کلم ما درته ویل زړه په جلاس پکیږي تا دلاسه کلم دلاسه خراب کلم ستانه بغیر زندگی ګران شولا ته وګد شو پاسله خراب وا ګلاب ته معصوم په خراب شو ګلاب تم اسوم په زه خراب کوي ګلاب زه خپل خلی خراب واه مینا مینور په سر نه زايدا مینا مینور په سر نه زايدا خو بس نفرت ته زماني خراب کړم زما د ګناه احساس کمزور کړم ما چې توبه وکړه توبه خراب واه او یاسر لکه دا یو نیم شاعر نامي خراب کړم جامع خراب واه حد او دا ته یو شعرونه نړیوال سه یو سو شعرونه را یادېږي وی عقل می د مینې غلام کړی رې دا می سمره خې تنظیم کړی رې واه عقل می د مینې غلام کړی رې دا می سمره خې تنظیم کړی دې او خدای خبر جواب به لاسنګ وی ما ورته په خط کې سلام کړی رې دا جهان او هغه جهان ستاسو شو مونږه خټول عمر ناکام کړی رې دا جهان او هغه جهان ستاسو شو مونږه خټول عمر ناکام کړی رې او یار تا په لمس د پردو خلکو یارا تا په لمس د پردو خلکو اسخ په عزیز دې باندې ډیر مننه کوم عزت مندو دغه چاپیر چل دغه خلا دغه مزه چرچې د د شاته غرونه او چرینو دا شینکه دا خلا دا بچرینو په دغه ځای باندې را ختم کو امید دې دا سلسله به ان شاء الله لذیذ دوامدار وي او دغه شانته جون ته به دوام ورکو جون ته به خلا بخو او دغه د سراج لالا شیر دې وی جون وی د جون نزک مزی اخلم چې زس شو تل نیم چې بیا به وشم جون نو مزی اخلو جون به خلی کو جون پاشی بکو په دغه باندې چرینو اجازه ترا کې پلوی الله مسپارما دلوی الله پامان